په جهان کې دوه کنسپټ دي، دوه تیوریانې چلیږي. یو پای داسې وایي چې کنسپټ اف سپیشل کریشن باندې یقین کوي چې یعنی د دنیا کې چې کوم ژوندي شیان دي به شمول انسان دا الله تعالی پیدا کړی دی، یا یو داسې ذات پیدا کړی دی چې د هغه په وس پراوله په یو واره پیدا کړی دی چې هر شی هر رنګه پیدا کړی دی، هغه بیا تر قیامته په هغه رنګ کې دی. صحیح سو. بعضې خلک بیا داسې کنسپټ دي، داسې تیوریانې پیش کوي لکه کنسپټ اف ایولوشن چې وایي یا دا ژوندي شیان دا رقم نه ول چې بس الله پاک اول واره یو رنګ پیدا کړل بس هغه سته نه، چې هغه واره ساده ساده ژوند پر تېرېدی، یعنی د سمپل لایف څخه بیا کمپلیکس لایف ته راغلی دی. د دې دوه تیوریانو څه فرق دی په دې به اوس سر خلاص کړو. یوه تیوري د کنسپټ اف سپیشل کریشن، دویمه ده تیوري اف ایولوشن یا کنسپټ اف ایولوشن. اوس راځه چې کوم خلک پر دې باندې یقین کوي چې د دنیا الله تعالی پیدا کړې ده یا یو دی ذات پیدا کړی ده چې د هغه په وسه پراوله، په دې کې بیا ایولوشن نه دی راغلی، ارتقا تبدیلي نه ده راغلی. که هغه بیا مسلمانان دي، که یهودیان دي، که بیا عیسایان دي، چې دا یقین نه وي چې دا یاد ساته خالي مسلمانان دا یقین نه دی، بلکې ډېر داسې معاشرې شته چې پکې د انسانانو دا یقین دی، داسې مذاهب شته چې پکې د انسانانو دا یقین دی چې دا په ژوندي شیانو کې چینج نه دی راغلی. نو هغه خلک چې دا یقین دی چې دا دغه نظریه ده چې دا دنیا چې دا په دې کې ایولوشن نه دی راغلی، نو هغه خلکو ته ویل کېږي کریشنیسټ، یعنی کریشن څه وتلی دی کریشنیسټ. لیکن چې د کوم خلکو دا یقین دی چې دا دنیا کې ایولوشن راغلی دی، لکه د بعض خلکو چې دا خیال چې انسان د بندر سه یعنی د بیزو سه جوړ شوی، داسې مختلفه تیوریانې نورې شته، نو هغو ته بیا یې وایي ایولوشنیسټ. دا شیخ مصر خلاصو. بل شي درشم اوله واره دا تیوري چې دا لویس پاسچر نامي ساینسدان پیش کړه، تیوري اف سپیشل کریشن. وایي چې د دې څه علاوه د ډېرو مذاهبو د خلکو بیا دا خیال دی چې دا دغه دا یقین دی چې د دنیا چې دا الله تعالی ډایرکټ پیدا کړی ده، په دې کې بیا نور چینجز نه دی راغلی چې د حیوان سبب بل حیوان جوړ شوی، د بل سبب بل جوړ شوی. دا سوچ نه دی. دا کنسپټ اف ایولوشن چې دی کې مختلفه تیوریان دي، مختلفه لکه لامارک، لکه ډاروین، لکه نور خلک چې پیش کړي دي، خو اکثره د دې کریډټ زی چارلز ډاروین لرل. ډاروینزم به تاسو ویلی او بیا پر مخ باندې به درس ډسکس کوو. د دې تیوري د سپیشل کریشن مطابق چې زندگی چې دا هغه بس کریټر جوړېدو والا جوړه کړې ده، په دې کې بیا بله خبره نشته. دا خلک وایي نه دا نیچرل پروسیس په دا کې آهسته آهسته چینجز راکړل دا زندگی که ژوندي شیان دي په دې کې بیا چې دا چینج راغلی دی، نن سبا موږ ته مختلفه ورایټي میلاویږي، هغه دا وجه ده. چې کوم سپیشل کریشن والا خلک دي د دې چې کوم یقین دی دا وایي چې یار چې الله تعالی څونه شکلونه څونه مختلف حیوانان پیدا کړي دي، یعنی ویریشنز چې دی په دې کې بیا لیمیټډ دي، نور ویریشنز نه راځي، سبب بیا نور قسم انسانان راځي، یا اوس د انسانانو لکۍ نشته بیا په مستقبل کې به دغه غټه لکۍ، یا انسان اوس پر دوه پښو ځي بیا په څلور پښو روان دا شان، مطلب دی وایي نشته دا سپیشل کریشن والا، یعنی دا خطره نشته. لیکن کنسپټ اف ایولوشن والا څه وایي هغه وایي وروره ویریشنز انلیمیټډ دي، دا کېدلی شي چې سبا د انسان څه نوی شی جوړ شي. صحیح سو. یا مختلفه نور سپیشیانې په انسان کې راوځي، حالانکه انسان ټوټل انسانیت ته به آدم سے لیکر فاروق تک دا یوه سپیشي ده. لیکن ایولوشن والا دا وایي چې نه دا کېدای شي په مستقبل کې بدل شي، لکه د دې چې دا کنسپټ چې پخوا د مار پښې وې اوس نشته، پخوا د انسان لکۍ وه اوس نشته، پخوا انسان پر څلور کړی اوس پر دوه ځي، دا رقم مختلفه نظریې. صحیح. دی چې کله دی فوسیل ریکارډ وګوري، فوسیل ریکارډ خو به پېژنې چې کله دی په مځکه کې هغه شیان پیدا کړي چې هغه یا مجسمې یا ډانچې، په هغه څه دوی ته دا معلومه شي چې یاره دا حیوان څو کاله مخکې تېر شوی دی او په کوم شکل کې تېر شوی دی. د فوسیل ریکارډ سره دا د کنسپټ اف سپیشل کریشن والا وایي چې دا هر حیوان په هر ژوندي شي کې چینج راغلی دا سډن چینج دی، بس اچانک بدل شوی. صحیح. دوی څه وایي یا ورور دا ګریجوال چینج دی، آهسته آهسته بدلېدل اخر کې به دا سټیج ته رارسېدلی. همداغسې کنسپټ اف سپیشل کریشن وایي چې دا دنیا چې دا په 6 ورځې کې جوړه شوې ده، په 9مه شپه باندې کمپلیټ شو، انسان پیدا شو. 6 ورځې 7 شپې او بیا دې بعد انسان پیدا شوی. دوی داسې وایي چې یا ورور دا د ورځو کیسې نه دي، نه د میاشتې، نه د کلو، د بلکې دا په عربو په کروړو کلونو په دې باندې تېر شوي دي چې دا جوړېدل بیا آهسته آهسته داسې نن چې موږ کوم دنیا وینو دا رقم په وجود کې راغلی ده. نو د دې مطابق چې اول لایف چې دی هغه په پروکیریوټیک ارګانیزمز کې و، دغسې بیا یوکیریوټیک
یو آر یونی سیلولر ول بیا بعد کې ملټي سیلولر ارګانیزمز ول بیا بعد کې آهسته آهسته ګریجوال چینج راکړي سمپل اس کمپلیکس کړل انسان یا زرافه یا د نور غټ غټ حیوانات ته د ایولوشن ورسېد نو زما څه بیلیف دی زما خپل یقین دی پر کنسپټ اف سپیشل کریشن باندې پر ایولوشن مې نسته لیکن بیا هم زولوجسټ یم تاسو ته خو بیا وایم ما سره دلایل چې شته ما سره دلایل دا دي که ته نن لاړ سې په 50,000 کاله زوړ قبر هم تاسو در میلاو سي پای کې به د انسان شکل بالکل دغه رقم په دې کې به بالکل چینج نه راځي البته که چیرې اوس په هغه وخت ایولوشن راغلی نو بیا اوس ولې نس نو اوس باید چې په 50,000 کاله کې یو د انسان هم پیدا شي دغه وروره لاسونه نه د لاسو پر ځای پښې یو غټه لکۍ یو د حیوانانو رقم غوږونه د حیوانانو رقم سترګې په کلګي کې دی خواته داسې چینج به تاسو نه لیدل نو ځکه زما کنسپټ زما ایمان پر سپیشل کریشن باندې دی